د طالبانو لخوا د خوښۍ او پرمختګ درې ښه خبرونه. طالبان هم د اشرف غني لاره تعقیبوي. جزئیات همدلته وګورئ او چینل سبسکرایب کړئ. لومړی، طالبان وایي په نیمروز کې د اوبو یو لوی بند جوړوو. طالبانو اعلان کړی چې د دې ډلې د مشر هیبت الله خونزاده د حکم پر بنسټ به د نیمروز ولایت په خاشرود ولسوالۍ کې د 2 میلیارد افغانیو په ارزښت د اوبو بند جوړ کړي. د طالبانو په وینا دا بند به د 50 مترو په اوږدوالي سره جوړ شي او د 6 میلیونه متره مکعب اوبو د ذخیره کولو ظرفیت ولري. د طالبانو په خبر پاڼه کې راغلي چې د خاشرود بند به 8000 هکتاره ځمکه خړوبه کړي. د افغانستان ملي تلویزیون چې د طالبانو تر واک لاندې دی دولتي رسنۍ ده، لیکلي چې د طالبانو مشر د اوبو د دغه بند جوړولو دنده د کلو د بیا رغونې او پراختیا وزارت ته سپارلې ده. تر دې مخکې د 1996 لمریز کال سواغۍ په میاشت کې د افغانستان پخواني ولسمشر محمد اشرف غني احمدزي په نیمروز کې د کمال خان بند پرانیست. دوهم، افغانستان تیره میاشت د 250.4 میلیونه ډالر په ارزښت صادرات کړي دي. د احصایو معلوماتو ملي ادارې د شمیرو له مخې د روان کال د تلې په میاشت کې هله هېواده د 250.4 میلیونه ډالر په ارزښت صادرات شوي او د 279.2 میلیونه ډالر په ارزښت توکي وارد شوي دي. د احصایو معلوماتو ادارې زیاته کړې چې د روان کال په تلې میاشت کې پاکستان، چین او هند ته ډېری توکي صادر شوي دي. دریم، د ملي دفاع وزارت ستر درستیز انجینرۍ ریاست لخوا استول شوي انجینرانو او تخنیکرانو د خپلو فعالیتونو په دوام دا ځل د 212 مریخ کلوردو 19 رادې ثقیله انجینري وسایط او 14 رادې په 209 الفت کلوردو کې ترمیم او ګټې اخیستنې ته چمتو کړل. دا په داسې حال کې ده چې د ستر درستیز انجینرۍ ریاست د رهبرۍ د هلو ځلو په نتیجه کې د انجینرۍ او تخنیکي ټیمونو په ګډون یو مرکزي مجهز او عصري ورکشاپ د ملي دفاع وزارت تخریبي او غیر فعال وسایطو د ترمیم په موخه د یاد ریاست په ګارنیزون کې جوړ کړو. که تاسو په دې اړه څه نظر لرئ په کومنټ کې شریک او چینل سبسکرایب کړئ.